او امام زهاق رحم الله فرمای چې دا کوی چې کوم ذکر دا خاص کوی او خاصی معنی ته مراد دی، او فرمای چې دغه کوی او دغه معنی حاضر موت چې دی دغه په یو خار کې دغه خار کې او سیټ ته چې دی یو کوی او دغه معنی وی او دغه خار نوم چې دی حاسورا او دغه خار چې دی دا سلور زره کسانو آباد کړو چې کوم د صالح علیہ السلام سره راغلی ودلتا صالح علیہ السلام قوم باندې عذاب راغې چا چې ور سره ایمان راوړو هغه دغه علاقې نه راووتل نو دغه حضر موت مقام ته چې درال دغه ځکه آباد شو نو حضر موت ورته دی وجنو چې د صالح علیہ السلام مرګ چې وفات هم دغه تل کې او شو نو د دې وجنو د دې حضر موت دغه تل کې به دې پاغه ځې باندې داسې یو آبادی جوړ کړلا یو کور چې دی هغه پی جوړ کړو آبادی جوړ کړلا نو د دې د وجنه چې دی دغه ته حاضر موت ویل شو دغه سلور زره کسان دی چې کله دلته آباد شو ضرورت چې دی خپل د ژوند اسباب لټول دی یو زینه بل زینه تر کروندې شروع کړنو آبادی چې دی سیوا کېدل سیوا کېدل آبادی چې دی خلوی خاریت جوړ شولا موده پکې تیر شولا نو چې کله آبادی ډیر شولا او خار آباد شنو د با نور زینو نه خلکم چې دیرال تجارت وغیرہ د پاره نو تجارت له خوبه مختلف و مذاهب و خلق راتل نور و مذهب و خلق بم راتل نو پدې کې هغه بیګاړ پیدا شو بعض خلک چې هغه د ایمان نه واولیدل شرکیات او بت پرستی کې چې هغه مبتلا شول نو الله جل شنه پیغمبر رو ولېګو حضرت حنزله علیه السلام ابن صفوان دا ورته الله جل شنو پیغمبر چې دی جو کو دای وته رولی گو د دا خلق په یو دغه خاری کې را جمع کړل او دعوت یو ته کو د الله جل شنو وحدانیت طرف ته واپس د خلق رو وبلل چې تاسو به کوم شړو باندې سری الله جل شنو در باندې انعام او احسان او دومره آباد کړی اوس د الله جل شنو چې دی مخالفت کوي نو دا ورته واز نو سیحت ډیر وکو قوم چې دی خبره او نه منلو تکذیب وکو او پاغه بازار کې چې دی دغه حضرت حنزله علیہ السلام ابن صفوان دای چې دی دلته کې شهید کو نو وی الله جل شان بدی باندې بیا عذاب را وستو هغه خاریه ول مکمل ختم کړلا نو دل دی غټ کوی دغه نه بدی چې دی ټول خاری چې دی وب کېدلا نو وی هغه کوی هم چې دی شال پروت دی الله وی او نو امام زها کریم الله فرمای مورا اشاره دغه طرف ته دا چې ګور هغه کوی ما غشان پروت دی الویل وی بلډینګونه جوړ کړیو هغه بلډینګونه مانه يم دغه شان دی او دیتی اللہ وی جلالی فرمائی چی دا ختم شو ناغوی اگر سیزونو پراتی دیشتا دی خلق چی دی اگر نیشتا دی